بسم اللہ الرحمن الرحیم. وظل اللہ علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى کلوا من طیبات ما رزقناکم وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون. صدق اللہ خالقنا العظیم وصدق رسوله النبی الامین الکریم الرؤوف الرحیم. اول سفارہ سورہ بقرہ آیت نمبر 57 59 تم آیت نمبر دے ددین ماقبل آیتنو کی عمد بنی اسرائیلو آغا ذکر را روان او ددیزن ہم داغ بنی اسرائیلو باندی انعامات خداوندی داغی ذکر دے آیت دتا معلوم دے کسی د دین مخ کے آیت مبارک کے اندر ذکر ہو چھ بنی اسرائیل تا پس تا موت نہ اللہ پاک یو حیات ور کو دغم پدی بان یو انعام وظل اللہ او من سورہ او کو علیکم الغمام پتا سبانی دوریزی وانزل اللہ اور نازل مکو علیکم پتا سبانی المن ترنجبیل والسلوى او ملزان. دا سی اوشو چی بنی اسرائیل کلا دا مصر نا راووتل او دی دا شام پا تربان اتلل نو پلار کی دی باندیو غٹ جنگل مخی تران نو دی سر دا سفر چی کم خیمی وغیرہ و آغا بس ضعیف شو کمزوری شو خراب شو ختم شو نو آغا جنگل کی بنی اسرائیل و حضرت موسیٰ علیہ السلام تعرضو کو چرا منگ سنگ دلتا و سبکو منگ دفارا ددیم یو علاج اکا چی منگ خسوری وی خفرا کنوی تیار نو حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ رب الجلال نبواو نو گرمیم و سختا او خوراکیم مرتنا ملاوی دا نو حضرت موسیٰ علیہ السلام بارگاہ الہی کی دعاو کرلا نو پدی باندی دا پاسا دوریزی سورے آغشو نو خلق چی کمری جوڑی یا خیمہ لگی دا پارا دری چی ما باندی باران سورے بھی او ما باندی وریز ہو دا پاک کو تیوشان مسلم کو باران پی بنشو او دوریزی پی خو خیستا یخ آغا سور پدی باندی اکڑش او دو خوراک دا پارا واللہ باری تعالی دا سی انتظامو کو چھے سار بدی پاسی دل نو تازا او ماخام بور تبیا تازا دا ترنجبین ترنجبین او کی من دا ترنجبین مانخ پلا بیا علماء وی چھے دا یو خوب شے دا حلوہ پشانو بعضی علماء ہوئی چھے علوہ پشانیم خوگ خودی کی با دا کارکاو چھے دا با دا ووری پشان باندی یو خوگ شے دا برا نراتلو دا با یوزے کی جمع کی دا دی برا غستو چھے آگی کی دا دی آگا تن دا بیم پینا شربت پزے باندی بیم کارکاو یو زائقام و یو خوگ تو عام دا دی دا پارا تیار با دا برا نا او وصلوا و ملزان بعضی علماء نقل کئی چھے دا دی دا پارا با پخشوی بعضی مپسکرین وی چنا دا ملزان باور لرال او جوندی باور تخپلے یو دیرے یو زیک ناس تو دی برو بیا بی تخو دا غیر وخی بیس دیکتا ولی او کباپون بیا بیتی تا دینا جوڑا ولی قسمہ قسمت تو عامونا او دا اکثر و مپسکرین دیم کول دی چنا بولا تخشی پخشی و تیار باولا دا دا برنا دا اللہ رب دلجلال پا انعام باندی دا نزول با دی کولی نمخ کی آیتونم کباراش دی دا دی انعام خداوندی ونا فرمانے اکردی چی دا انعام تی اللہ واقعی سو مخ کی پیسا چلو کو دا امرادا با نو یوی دا اکردی چی حکم دی تا داو چی تاسو بلا خوراک ترنجبین او دا ملزان برازی اگور دا ملزانو کم دا
وقتی میں بعضی تفاسیر کتلی ذکر کری دی چی پا غوخه کی اللہ پاک دا دا سی او شی پیدا کرده دی چی دا پا خپل بانی نمکین دا دیتا مال گیتیم ضرورت دی مرس دا بولا تیار نو دی دا سی اکرل چی دین دم ورطویلی شیو چی تاسو بدا دی جمواری مکر سار بدر تا دا من او سلوه دا بدر تا ساریم تازه ملاوی گیو ما خام نو دی دا سی اکو چه دی جمواری شروع کرد دی جمواری یو شه در تا بیغراج و دا خدای پاک در سر وعده دادا چه جمواری مکه وی تیار برستا ملاگ نو باج علماء نقل که دی نبا مخ که دا نخرابی دا و کلکی دل بنا داغی نپس دا دی خراب والیم شروعش نو یو دی دا آغا دا اللہ رب دلجلال دا حکونا فرمانی اکرد چه جمواری نم نشو دی جمواری شروع دوی می سچلو نو مخی تر آرواد دا ورپسی لداغا آیت نمبر 61 کی دا سیدی کہ موسیٰ علیہ السلام تویچی لیل نصبر علی طعام واحد فدعو لنا یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها تادی راروان نستبانی سبق انشاءاللہ دید موسیٰ علیہ السلام تویچی مونگ پا دی یو طعام سکو مونگ پا یوازی مرزان خود مونگ دا نری پا کار مونگ لی سبزی او دای سر خال نگنی دا دین از رو شوی بی قدری او کرد بی قدری او کرد خود پاک رب جلال کی آغا انعام بند او علماء نقل کئی چی یوازی پی دا وریزی دا سوره او یوازی تورنجبین او سلوه مرزان ورطنو سلویخ کال دی دلتا تقریبا تیر کرو او پا دی سلویخ کال کی دی تا بیماریم نور آغا پا دی سلویخ کال کی دی دیو لباس بیم نخرابی او خیٹی نوی خراب شوی یعنی اطور انعاماتی خدا وندی پی خدای بی قدر او کلدار نور رب الجلال فرمائی وزل اللہ من سورہ کلو علیکم الرما وقتا سبحان الوریز وانزل اللہ من را نازل کر علیکم المنہ فتا سبحان دی ترنجمی وصلہ ومرزان آو من دا تداوی چی کلو خرے میں دیلر من طیباتی دا پاک پاکونا ما غرزقنا کم چی منگتاس تا رزق در کرے دے یعنی داغ پاک رزق نا چی منگتاس در کرے تاسو دیر لخرے پا تبی قریجا پراخے صرف دے وما ظلمونا او دی ظلم نو کڑے پا منگ باندی بعضی کسان گوری پا خطا کی دی ترجمہ دا کئی چی منگ پا دی ظلم نو کڑے نا نا دی چی سو کڑے دی غلطے دی خو منگ تا تکلیف پر آنو رسے دا وما ظلمونا دی ظلم نو کڑے پا منگ باندی ولیکن کانو انفسهم لیکن دی ظلم کڑے و انفسهم پا خپلو زانونو باندی یظلمون ظلم کوئی خپل با ولیکن کانو لیکن ودی ان قسم خپل زانانو باندې یظلمون ظلم کون کی خپل زان باندې خپل باندې ظلم کو چاغه انعامات خداوندی په زان باندې بند کړ و اید او یاد کا وقل لا چې مونږ ویلو ادخلوا داخل شی هذه القريه دي کلیتا دي چې دا وکړل بیا سوش بیا ورته حکم وش حکم ورته وشي او کله ورته وخا او دي کلیتا تاسو داخل شی داخل شی او دی کله مپسرین نقل کئی چی اریحا دا دیل او دلتا عمائقا یو قوم بپاتے کی دا چی دا عادیانونا یو شاق را روا نو تاسو دے کلی تداخل شا او فکولو خورے منہا دا دی زنا حیتو شیوتم سنگ چستا سخخوی را غدن پپرا خیسرا دیزے پوری او بیا چې دغه ځای باندې ورشه مخکې شام طرف ته دی روانو مفسرین نقل کوي چې دی اصل بیت المقدس طرف ته حضرت موسی علیه السلام روان بیا وی چې دلته مخکې ته کله ورشه نو د بیت المقدس ته حدود چې داخليږي او دخول بابا داخل شه تاسو دلته سجدا سجده کوونکی بعض علما نقل کوي چې ته دی ته حکم وشو چې دلته ورشه نو دلتا پا دی علاقی پا حدود و دروازو بانی چه ور داخل شه نو تاسو سجده او کی دا پارا دا دی چه دید بانی بازی علمو لکنی دی چه دنیکان و بزرگان آغازه که عبادت کولو بانی اللہ پاک دیر خوشحالی اللہ ما نعیم الدین مرابادی سیبیم لکنی چه دلتا دا یعنی تاسو دغا علاقہ بیت المقدس یا بیت المقدس دیو تا چی تاسو دی حدود تا دلتا شنو دا انبی اکرام علیہ السلام دیرو دغا قبلیمو دغا زید آغیم نسکنمو او شام علاقیمو نو تعظیم دی دلتا و عبادت دلتا اوکے
چې الله پاک د ناراضی شین او د نیکان او صلاح او پاک مراکز او ځکه عبادت او کول باندې وی الله پاک ډیر خوشالي زکه دلته دیتا تسلی کو بل وقول او ایت صحته چې بخنه او کمنتا دې ځ باندې مې لیکلی دي چې د نیکان او صلاح او خانقاهونو کې او دای په مراکز کې د الله نه کچا مغفرت طلب کو نو الله پاک ای تعفو در گزر کوي زکه دې تل تحکم شو نو دې ته چې تاسو دلته اورسیږي په یو د سجدي کې دیم مفسرین چې دا دغه سجده نه و چې په کم کې و اندامونه لګي مې د دې نه مراد انحناء انحناء دا چې کله تاسو دلته دې حدود ته ور داخل شي دا سرونه خکته کې تعظیم تعظیم وکړي او دې دا دویمه دا چې وقول دلته چې اورسیږي تاسو دا وایي چې حتتن بخانه غواړو مونږه الا مستانه بخانه غواړو مونږ ته مغفرت وکړه باری تعالی او فرمای نغفر لكم مونږ بس تاسو گناهونه معاف نغفر لكم مونږ بخانه او کو بتا اوسه خطایا کوم تاسو گناهونه لرا وسنزيد المحسنين او دې رضایت به ورکو بدل مونږ محسنین نه کو کون کو تچا چې دلته نه کیو کړ دا کارونه وکړل ډیر اعلی او خ بهترین بدلی به مونږ تاسو ته درکو زیات عمر اسرائیل سب مکہ رکو دیر یعنی نور قومونه تیر شوی دی رمی اکرام علیہ السلام چرته تاریخ وګوره قران کریم دیر مکار اقوام تیر شوی دی خدای بنی اسرائیل غلطی مکار چر فبدل الذين پس بدل کو آل کسانو ظلمو چه ظلم کړه قولا آغا خبر لرا غیر الذي علاوه داغی نقیل له چه دیتا ویل شیو سور دیتا ویلو چه کل دلغ علاقی پا حدود داخل شه نیو با علت داوائی دلتا حتتون بوائی دی ظالمانو سچلو کو دو کاره و او دی تے ال تویلی چه سجدن و انحنا و نو دی سچلو کو دا کاری و ٹک نو بازی مفسرین لکلی دی پسلوری وانی داخل شو دا اللہ حکم درے و ٹو او بازی علماء لکلی دی پشاگانو باندی داخل شو دا دی حکم و ٹک کاری و دیمی دی تی حتتن ویلی و دی با حتتن التا چلتا دا دعاو غالا چه خدای زمان گناهونا لکن دی التا حنططن الفاظ اولتک لگ زکا باری تعالی فرمائی فبدل اللذین پس بدل کو اللذین آغا کسانو ظلمو چه ظلمی کرو قولا خبری آغی لرا اے قولا خبر غیر اللذی علاوہ داغین قیل لہو چی دیتا ویلی شو دا مخی ورطو چی تاسو بحتتن وائے داغین دیو لپس بدل تو ناغی ما تاسو مانو کل چی حنتتن تی فانزل اللہ پس منگ نازل کن علی اللذین پاک کسانو بانی ظلم ہو چی ظلم کڑے ہو سچل مفق رجزن رسوائی دیر سخت عذاب و رسوائی پا دیبانی راد نازل کن من السمائی دا برنا مفسرین لکلی دی چھے آلتا پی طاغون مرض رال او طاغون مرض کی تم قتل بازی تا پاسیر لکلی دی چھے 24,000 او بازی مفسرین لکلی 70,000 یہو پاغلک دیکھ ملش دام دی طاغون مرض ملش بیما پا سباو دا کانو افسقون چھے دی سچ چلکو فاسقانو فاسقین ستا وی فاسق آغیتا وی فاسق دس چی کم کس پا گناہونو باندی ہمیشہ والے اختیار کی دیتا فاسق ہوئی نو دی آغ گناہونو پا نافرمانے دا خدا وندے باندی ہمیشہ والے اختیار کرو زکا دا فاسق او دی بانی طاعون مرض را وبا پیرا لگا ورے موجود وقت کم چی دا کم وبا دا تا خدا محبوب علیہ السلام دعا وا چی محبوب دعا کریو چی خدا زمان اومد یوزل پا وبا مرض بانی محلک پا پا یوزی بان نو کتی خو یو خو میڈیا دا چه سیوائی خی اخو لیک زیک لیک زی او زبی مثال لرکم یوازی دا مکہ کالونی و گلیباغ دا غلگ ایریا کی دا دمرا یهود دا یوی بیماری پا وجبانی اللہ تباک پا اگر پاکستان کتا طول سیدہ کرونا را دا گا کنو توٹل بی پنزوس نیو دا گا دا حضور دعا دا گوری دیم کار س بیماری دا خدای پاک با پی منگ پا یوزے بانی نتا با کئی دا دا حضور علیہ السلام و سلام آغا دعا مخینو آغا با بانی وچی طاعون یادا سی بیماری و بارالالا آئی با بلکل پا حفتا حفتا کی طول ختمی دل دا دا محبوب علیہ السلام آغا خاطر دے دی بانی دا سی اکرد وچی کم بیا پاتی و مخی تر آروان دی
چې بیا یې نافرمانی د خداوندی وکړل، بیا د دین بیا شادوګان جوړ شو او یو درې ورځې ژوندی و، او بیا یې ښه به یو بل ته کتل، جړل به، یو کس به کتل چې دا زما مور د رامې پلار دی، روح مې د زمان هم شادو جوړ شوی دی، نه جوړ شوی دی، به جړل جړل د درې ورځې پس بیا مړه شو. هغه مخکې ذکر را روان دی. نو د څومره پې چې انعامات سیوا و، هغه شان د انعامات د خداوندي چې قدر ونه کړه، هغه شان پرې عذابونه هم په دې باندې سیوا راغله. د الله رب الجلال انعام او احسانات، ډېر رحمان او رحیم ذات، ډېر رحم او فضل کوي. خو چې کله څوک د باری تعالی د انعاماتو شکر ادا نه کړي او د الله رب الجلال په هغه انعام باندې رضا اختیار نه کړي، انعام یې د باندې خدای کړی، ته بیا هم د خدای نه ناراضه یې، الله رب الجلال اخذ او پکړ بیا داسې وي چې ډېر زیات سخت دی، لکه څنګه دی باندې چې کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. وصلی الله و منصور کړو علیکم الغمام، په تاسو باندې د وریز وریزو، وانزل الله مغنا نازل کلو علیکم المنا، په تاسو باندې ترنجبین وسلو مرزان کلو، او دا چې خوری من طیباتی دا پاک رزق، آغا پاک ما رزقناکم، آغا چې موږ رزق در کړی تاسو ته، و ما ظلمونا، او دی ظلم نو کړی په موږ باندې، ولیکن کانو لیکن وو، انفسهم په خپلو ځانونو باندې یظلمون، رحم کوونکی. و اذا یاتک و قل لا، چې وایه موږ ادخلوا داخل شئ تاسو هذه القریه تلیک لتفکلوا، پس خوری من هذا دی زنا، حیث شئتم، کم زینه چې ستاسو خوښوي، رغدم، په فراخې سره، ودخلوا الباب، او داخل شئ دروازو باندې، سجدن، صدقه کوونکی، وقولوا وایه تاسو حتتن، مغفرت غواړو، معافی غواړو، یا دا معنی وکړو، وقولوا وایه حتتن، بخنه وکړئ موږ ته، نغفر لکم، ما به کو موږ تاسو ته، خطاياکم، ګناهونه ستاسو، وسنزيد المحسنين، او موږ به سیوا ورکو نیکو کوونکو ته. فبدل الذين، پس بدل کو هغه کسانو ظلمو چې ظلم یې کړی و، قولا، خبرې لره، غیر الذي، علاوه د هغې نه، قیل لهم، چې ویلی شي و دوی ته. فانزلنا، پس موږ را نازل کو، علی الذين، په هغه کسانو باندې ظلمو چې ظلم یې کړی و، رجزاً، رسوایی عذاب، من السماء، د اسمان نه برنا، بما په سبب د کانو چې هغه یفسقون، فسق کوونکي. بسم الله الرحمن الرحیم. وظل الله، او موږ ستوری کړو، علیکم الغمامہ، تاسو باندې د وریځو، وانزلنا، او موږ را نازل، علیکم المنا، تاسو باندې ترنجبیل، وسلوا، او مرزان، کلو او خوره، من طیباتی، داغ پاکونا، ما رزقناکم، آغا رزق چې موږ درکړو تاسو ته، وما ظلمونا، او دی ظلم نو کړی په موږ باندې، ولیکن کانو، لیکن وو، انفسهم، په خپلو ځانونو باندې، یظلمون، ظلم کوونکی. وایذ، او یاد کا وخت، قل لا، چې وایه موږ، ادخلوا، داخل شئ، هذه القريه، دې کلی ته، فقلوا، پس خوری، منها، د دې ځای نه، حيث، سرنگا، شئتم، چې خوښوي ستاسو، رغدا، پراخی به، ودخلوا الباب، او داخل شئ دروازو باندې، سجدا، سجده کوونکی. وقولوا، او وایه، حتتن، بخنه غواړو موږ، نغفر لکم، ما به کو موږ تاسو لرا، خطاياکم، ستاسو گناهونه، وسنزيد المحسنين، او ډیر زر د سیوا به ورکو موږ نیکو کوونکو ته. فبدل الذين، پس بدل کو هغه کسانو ظلمو چې ظلم یې کړو، قولا، خبرې لرا، غیر الذي، علاوه د هغېنه، قیل لهم، چې ویلی شو هغوی ته. فانزلنا، پس موږ را نازل، علی الذين، په هغه کسانو باندې ظلمو چې ظلم یې کړو، رجزن، رسوایی، من السماء، دبرنا، بما کانو، په سبب دا چې هغوی یفسقون، فسق کوونکي.